د دې حماسي سندرې شعر او هنریت ښایي ډېر افغانانو او د موسیقۍ مینوالو ته آشنا وي چې لسیزې پخوا په 1980 میلادي کال کې د بخ زمینې په غږ ویل شوې او د امنیتي ځواکونو د میړانې سرښندنې او اتلولۍ یادونه پکې شوې ده. ای سربازه یاره او په مینه دا وطن دو هغه پخوانۍ حماسي سندرې دي چې تازه د افغانستان د موسیقۍ ملي انستیتوت له لوري بیاځلي بولل شوي چې نن یې پرانیسته وشوه او افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ډالۍ شوه. ما افتخار ازیره دارم کې از طریق هنر موسیقي یعنی از طریق موسیقي امو سهم کوچکی کې نیاز است کې برای نیروهای امنیتي برای نیروهای امنیتی ما بتانیم که مورا پیشکش از اونا کنیم. دانستیم که در کنار از وا همگام با اونا در این نبرد که امروز همه ما دست و پنجه نرم میکنم رایش استاد شویم. در افغانستان در موسیقی انستیتوت مشر محمد ناصر سرمست وایی پروان و حالاتو که در حماسی سندر و ارتیا دیره ده چه در موسیقی و هنر لاری در جگری پدگر که در امنیتی زواکون و مورال الور کری. سرودا همشان از عشق به وطن میگه، از عشق به مردم میگه، از آماده بودن بر قربانی دادن بر دفاع از تمامیت ارضی، نوامیس مملکت، تاریخ مملکت، تنوع فرهنگی در مملکت، این سرودا از این صحبت میگه. د افغانستان د موسیقۍ انستیتوت له لوري د پخوانیو دوو سندرو بیا بوللو پرانیست غونډه کې د ولسمشر سلاکار او د ماو ستراتیژیکو اړیکو مشر وحید عمر هم ګډون کړی و. عمر د یاد انستیتوت د دې کار ستاینه او هرکلی وکړ او روانو حساسو شرایطو کې چې جګړې زور اخیستې د امنیتي او دفاعي ځواکونو ملاتړ د هر افغان دینی او ملي مسؤلیت یاد کړ. موسیقي و حماسه سرایی یک نقش بسیار کلان داره در ایجاد انگیزه، در ایجاد مورال، در ایجاد یک بیداری در مقاومت‌هایی که علیه ظلم و جبر صورت می‌گیره. لاس کالکیگی چې د افغانستان د موسیقۍ انستیتوت د ارکستر ډله فعالیت کوي او د موسیقۍ له لارې خپل پیغام افغانانو او نړیوالو ته وړاندې کوي. د دې انستیتوت مشر وایي اوس تر پخوا ډېره اړتیا لیدل کیږي چې پخوانۍ حماسي سندرې راژوندۍ کړو او د موسیقۍ هنر په مرسته په خلکو کې د وطن دوستۍ حس وروزو.